او رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه ده پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به دا نوي خلک چې په اسلام کې داخل شو دي سره به ډېره گزاره کوله وی اسې ده چې واپس ایمان پرېږدي واپس کفر ته لاړ نشي نو یو نو مسلم دی د اسلام کې داخل شو رسول الله نه راغی وی رسول الله زما یو ګاونډي دی زما ورسره پټي پوله ده ته ته ووایه چې ما سره دا پوله نیغه کي او دویمه خبره دا ده چې دې پوله کې لس بوټي راځي لس د کجور بوټ راځي نو دې صاحب فیصله را داسې وکړه که دا لس بوټي دی ما ته پرېږدي پیغمبر علیه السلام په دې سره ګزاره کوله نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابي راوغوښته مشر صحابي دی صحابي ته وایي داسې کار وکړه دا ستا ګاونډي دی نوی مسلمان شوی دی نو دی پرې وایي چې یاره زه د خپل باغ نه دیوال چاپېره کومه په دې دیوال کې لس بوټي راځي زما دا دیوال به هم نیغ شي او ته ولګه دا لس بوټي څه وکړه دته ورکړه نو دغه صحابي پیغمبر علیه السلام ته وایي حکم کې کو مشوره راکې که حکم کې رسول الله ټول هر څه ورکوم ولې صحابه پر رسول الله باندې هر څه قربانول که مشوره راکې نو زما زړه نه پیغمبر علیه السلام ورته پلان کیا داسې کار به وکړو زه خیر دی د دې ځای بدل کړو د دې ځای بدل کو خو ته ولګه دی نو مسلم دی نو دته د خپل ځای پرېږده پیغمبر علیه السلام ته بیا وایي حکم کې که مشوره راکې که حکم کې ټول ورکوم که مشوره راکې به زړه مې نه ورکوم پیغمبر علیه السلام ورته بیا وایي پلان کې داسې کار به وکړو د دې ځای چې څومره قیمت راځي دا به تاله پیسې درکړي او دی به د خپله پوله نیغه کړي او ته دا ځای درته پرېږده دا لس بوټي ورته پرېږده نو دغه صحابي بیا رسول الله ته وایي رسول الله حکم کې که مشوره راکې پیغمبر علیه السلام ورته وایي نه حکم خو نه کوم ستا خپله خوښه ده یو مینت درته کومه وایي که حکم کې ټول ورکوم هر څه باغ هم ول ورکوم که مشوره راکې به زړه مې نه هلي پیغمبر علیه السلام ورته یو بله خبره کوي زه داسې کار به وکړو پلان کیه دا لس بوټي درته پرېږده زه دله د دې خبرې ضمانت در کومه چې په قیامت کې به الله تعالی د دې په بدل کې تاله یو باغ درکړي دا صحابي بیا وایي رسول الله حکم کې که مشوره راکې که حکم کې ټول ورکومه که مشوره راکې زما زړه نه هلي پیغمبر علیه السلام مسکې شو چې او صحابه هم حیران دي چې رسول الله والا په جنت کې د باغ ذمهداري ورکوي هغه نه قبلوي دا صحابي په جواب کې وایي رسول الله با جنت به ماله هسې هم راکوي ماله به پیغمبر علیه السلام وایي الله به د دې په بدل کې جنت درکړي وایي جنت خو به ماله الله هسې هم راکوي مسلمان یې وه تا سره مې جهادونه کړي دي تا سره مې ستا په ملګرتیا کې مې جنګونه کړي دي اسلام کې داخل یما نو جنت به الله هسې هم راکوي بس مشوره راکې زما زړه نه هلي نو په دغه موقع کې یو صحابي ناست مجلس ختم شو یو صحابي دغه ځای ناست دا خبره یې واورېدله نو چې خلک لاړه پیغمبر علیه السلام ته رانږدې شو ابو دحاح نوم یې دی چې رانږدې شو پیغمبر علیه السلام ته وایي رسول الله که زه په یو جایزه طریقه راولګمه یو کار وکړمه او دغه صحابي نه د دغه کس نه د دې صحابي نه دا ځای دا لس بوټي واخلمه الله به ماله جنت راکړي پیغمبر علیه السلام ورته وایي ولې به نه درکوي زه د دې فیصله در کوم چې الله به تعالی د دې په بدل کې جنت درکوي دا صحابي پاسې د لاړ هغه کس مشر سړي پسې کېناسته ورته وایي د کوم ځای نه رالې وایي زه د مدینې منورې د قبا خوا کې چې کوم باغونه دي د هغه ځای نه رالم کوم باغونه وایي هغه 300 بوټي چې پکې ولاړ دي کجوري وایي هغه خوږې اوبه چې پکې هم دي او هغه کویې پکې هم دي وایي او مخکبه د هغې مالک یم هغه زما و او خوږې اوبه هم پکې دي سوری هم دي پکې د انګورانو باغونه هم دي پکې او 300 د کجورو بوټي دي پکې راځئ یو فیصله نه کوو څه وکړو داسې کار وکړه هغه لس بوټي چې د رسول الله یاد کړي وو نو دا دې صحابي ته پرېږده دې بل ته او زه تاله د دغې په بدل کې دغه 300 در کوم سره د بوټو نو دا کس ورته وایي په سوچ یې دا ته کومه خبره کې کومه فیصله کې یو طرف ته لس دي بل طرف ته 300 دي څه خبره کې وایي نه بالکل په سوچ یم د دواړو جوړه وشوه دغه صحابي د هغه ځای نه راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم او لومبې لاړه باغ ته چې لاړه نو ښځې ته وایي راپاسه د ابو دحاح مورې راوځه او چېرته ځو موږ دا باغ مې خرڅ کړی دی په چا دې خرڅ کو موږ به چېرته ځو د کرایه کور ته به ځو دې وړو سره به څه کومه
او دې باغ دپاره موږ کوم محنتونه وکړو، بوټي مو لګول، اوبه ورکوو، چاله دې ورکوو، پسو دې ورکوو، دا ما خرڅ کړی دی، ته بهر راوځه، ډېره ښکلې سودا مې کړې ده. ښځه ولګېده. د هغه زمانې به څه سامان اوسې چې لږ سامان ځان سره راواغسته، ورته وایي ته دننه راشه، وایي نه درځم، دا پردی دی، دا ما ورکړی دی. وایي دننه راځه، وایي نه درځم. نو دا بهر راووتې ده، وایي ها ښځه جاړي، چاله دې ورکړه، چېرته به ځو؟ نو دا صحابي ورته وایي دا باغ مې الله له ورکړ. بس ښځه एकदम غلې شوې. دا شکر دی، په دې شکر دی چې الله له دې ورکړ. الله به موږ څه کوي؟ نه خرابوي. صحابي راغی رسول الله ته وایي رسول الله خوشحاله شه، هغه به ما د کاکا سره خبره وکړله، صحابي سره، دی به لږې دی بل ګاونډي ته به دا 10 بوټي پرېږدي او پوله به نیغه کړي. پیغمبر علیه السلام ورته وایي په څه دې خبره وکړه؟ وایي رسول الله هغه 300 بوټي د باغ مې چې کوم لګولو مې پکې وله ټول ورکړل. پیغمبر علیه السلام پرې خوشحاله شو. دی ورته ولي چې دا تا کومه سودا وکړه؟ ولې د هغې په نظر کې آخرت و. ورته ویې پلانکیه په دې ګواه شه، په ورځ د قیامت به زه ګواهي کوم ستا دپاره چې الله به تعالی جنت درکړي. اوس دا صحابه کرام د عثمان رضی الله تعالی عنه هم د مسجد دپاره پیغمبر علیه السلام به اعلان وکړه د مسجد ځای به څوک اخلي؟ عثمان رضی الله تعالی عنه راپورته شو، زه اخلم. ټول ایریا واغسته مسجد ته وقف کړه. د جماعت